Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu mur wahale khub pura taka wale jaadi rasulullah sallallahu salam tawarale wartawi che mur wahale aga wartawi che sta mur da zabat sab mudakhala tukam sabar ka wa allah ta zakachi khazi ta sade chwe leish o bia mur da aga jaadi ya rasulullah za mur wahale mu che din prega rasulullah la banawarzi quran ta banakeni zara akida bana pregdi او دا د مشرانو دین بنا پرېږدي هغه ورته وی چې مور دی دا زما داخلت نشم کولې خو صبر کوا خبره ما منه غلطه ده خو صبر کوا هغه ورته چې دا الله رسولا چې مداخلت نشي کوي یو کار خو کا او دې چې څه او دې چې دا الله رسولا زما مور ته دعا وکړه چې رب مسلمانه کی کني دا روزانه وهل ټکول خو ډېر ګران دي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام لاس پور تک دعا یو کہ اللهم اهدی ام ابی ہریرہ اللهم اهدی ام ابی ہریرہ یا اللہ دے ابو ہریرہ مورتا ہدایت کا ابو ہریرہ دی دعا سرپ منڈش تیز منڈکئی چالار کے راونیو لمنے تے لاس ور واچولو ورته وی وی چې ابو هريره غټ سړی منډې ولې وهي څه چل دی خیر دی هغه لمن تېنا په زور را خلاصه کړه ورته وی وی ما پرېدا زه ګورم چې زما د محمد رسول الله دعا مخکې ځي که زه مخکې رسما په منډه منډه د کور دروازې ته لاړو دروازه یې وټکوله مور آواز بدلو د مور په آواز کې نرمی وا محبت وو ورته وی وی مم بل با څوکې دروازې خوا کې هغه ورته وی زه ابو هريره یم هغې ورته وی بچیا لږ صبر وکا زه غسل کوما ستا د رتلو نه لږ وړاندې زما په زړه باندې قدرتي اثر وشه زه لامبم او تا سره زما محمد رسول الله ته چې کلمه ووایم ابو هريره رضی الله تعالی عنه ډېر خوشاله شه غسل نه پس ابو هريره مور مسلمانه شوه اداس خلو چې مور به خپه کوله ځان به پی وهلو خو خبره یې نه منله د قرآن او د سنت په مقابله کې د چا خبره نه ده جایزه زبیر بن عوام رضی الله تعالی عنہ مشهور صحابی دی خلق به وایي چې د صحابهو لویه مرتبه ده لوی مقام ده دې کې شک نشته خو دا لوی مقام او دا لویه مرتبه په لویو تکلیفونو باندې ملاویږي اگر چې دې کې خطاب صحابه کرامو ته ده مراد تینا پخوانی قومونو نه هغه پخوانی خلق دي چې د صحابه و نمخ کی تیر شوی خو صحابه کرامو باندې هم ډیر مشکلات راغلی دي زبیر بن عوام رضی الله تعالی عنہ چې کله اسلام راوړو نو د هغه خپل ترو اغ ترو ورته ډیر زیات تکلیفونه ورکړي دمرا وحل دمرا ٹکول دمرا تڑل چہدی نشتا یو زلے ورتاوی ورتاوی چالکا دا کلیما پریگ دا آخو ورتاوی چترا دا دا پری خودلو شے نلے دا دا ویلو دا منلو شے دے نو آغا لسونو پخو کی وطرلو او برا پا دیوال کے ورطا یو موگے ٹکوالو آبی پسی زونم کر او بیا بے وحلو او تکالیف بے ورکوالو آسان سر خلقو تا درجات و مقامون ندی ملاو شوی نن مسلمان دیر وڑ تکلیف تا ہم غاڑا نگ دی چھتے نکلی کی ملگرے مروری گی ہم نو دے دا الله کتاب ته نشی کې ناسته او کمور پلار ورته وای بیا خود سره نشی کې ناسته الان کې دا الله او دا رسول په خبره کې دا مور پلار خبرو منل ناروا دي دا مور پلار به هغه خبره نه مانی چې دا الله دا قانون نه خلاف عثمان رضی الله تعالی عنہ خپل تر په دې صف کې ون غخته
لکه مثال مثال یو سړی په دې قالین کې راون غاړي د عربو ګرمي او بیا به ولا سزاګانې ورکولې. خباب بن عرت رضی الله تعالی عنه لوی صحابي دی، د هغه خپل آقا امیه بن خلف دی، د هغه غلام. نو په عربو کې یوه ونه ده لکه څنګه چې زمونږ په دې ملک کې د کیکر ونه ده، چې د کیکر ونې سکروټه ډېره تیزه وي، تر ډېره وخته پورې نه مري. دغسې هغه یو خاص قسم لرګی و، د هغې سکروټو باندې به الټه څملول، بیا به سینه باندې پرې ودرېده او د دم لانه به دومره وینه او زوا او پیپ لاړو چې هغې سره به سکروټې مړې شو. چې سمیه بوډۍ ښځه وه، هغې ته یې وویل چې کلمه پرېږده، دا محمد به نه مانی، د سره به ناسته پاسته نه کوي، د ده درس ته او قرآن ته به نه کښېني. هغې ورسره نه منله، یو پښه یې په یو مخ پورې وتړله، بله پښه یې په بل مخ پورې وتړله، جامې ته لرې کړې او برچه یې راواخېسته، د هغې په شرمګاه کې وواله او د هغې بدن یې دوه ټوټې کړ، خو هغې تر اخره وخته پورې کلمه پرېله. جنتونه په اسانی نشي ګټلی چې چا دلسترګې نی برګې کړي، بیا دې دین پرېږدي.